د زده کړې لپاره نړیوال ډیزاین یا تاګلار یا یو ډی ایل هغه خونی مرکز د ټیخون کې په ټولګي کې د زده کونکو د خڼډونو د لری کاوله لپاره کاروي چې د دې تاګلارې لمخیز دکونکو د بریالیتوب پر 2% نه تر لاسه کوي او د بریالیتوب هرڅ کرسيږي من کولای شو چې په خپل ټولګي کې یو ډی ایل د لري دولته سره کړو خپلتیه استازي توپ عمل او بیان په با دې ویډیو کې موږ د استادیتوب ته ګلاره او لارې چارې دا ورکو کوم چې زموږ په موضوع کې د وله شبکې په مرسته اړون موضوعات تشریح کوي او کولای شو چې د فکر او مخز په وسیله موضوعات باندې پوه شو او وړاندې کړو د یو ټی ایل د ځنګړي تګلارې زده کول کته د زده کړې او پوهه وړاندې کولو ټینګار کوي او یو همدې ته د معلوماتو او زده کړو د وړاندې کولو مختلف لارې چارې پګوتل کوي د بیلا بیلو طریقو فسل از د کوم د کولای شي د چا درس پر محل انضباطي په خطرلاسه او د فكر خوندان شي په داس حال کې چې د زده کړې لپاره د نړيوال ديزاين لنې ټکنالوژي لیک ټکنالوژي او لوړ رتبه تخنیکی وسایل کی عملی کې دی شي خو یو ډیل کارونګي د زده کړې د پیاوړتیا لپاره د وډیا یا کم لګښت وسایل څخه ګټه پورته کوي لمړی راځي چې د زینو مهم ستراتيژي پاړه وغږیګو چې پرم ټیکاولای شو لز د کون ک سره مرسته وکړو چزداکړه پرمحل دوی مطلبه نتیجه تر لاسکړي اوس نو دا ستراتيجي هر یو په هر کورس یا موضوعي او درسي صحه کې کار نه کوي بلکې دا مهمه ده چې تاسو هغه غوړه کړئ چې ور سره راهاتی واست او هم ستاسو لموخه او اهداف سره برابر ده تاسو کولی شئ چې د زده کړې ډېرې طریقې برابرې کړئ تر څو د مهمو لغاتو په پراختیه د زده کوونکو سره مرسته وکړي دا چاره کې ده چې زده کوونکو ته د کليدي لغتون یو لیست او بیا هم د کورس لینکو ویدر س دوی ته ری ګټه واخلی د مفهوم ارقام او شخصیتونه په هدل ورته اسانه شي چې د کورس محتوا سره تډاولري او یا هم کولای شي نو ریسټین ورپګته کړی چې دوی کولای شي هم سبد سرعت او هم غا کنټرول کری ایا تاسو کولای شئ ټول درسي لیکچر او مواد د تخنیکی وسایله په کارولو سره ثبت کړئ چې د كونکله درس در ورسته ګټه واخلی او یا هم د آزموینه پرمحل ولولي یا هم کولای شئ چې انلاین ویډیو یې ساتنی و پېښ نه لکه د او یو د ویډیو ګانو ډیټا بیس چها سپکښتا او د کوم کې کولای شي چې د خپل په او ورټیا په لور وډول کې ترې ګاټه واخلي د زکړې زې تاګلارې د چمتو کولو او ستزې توپ بل مهمه لار د کوم کله پر د اډی کوټینګ ول دی چې دا کې دایشي پيوم کورس کې د نظریات تبادله لپاره یو مفهومي نقشې څخه کېټه واخلي او یا هم کولای شي د یو متن کله دې ټکي باندي کار وکړي او یا هم کولای شي د اړیکو ټینګولو او جوړښت عناصر ټینګار لپاره لانډي ویډیوګانې چمتو او اره یې کړای او په پای کې د پپام کې ونی صحیح چې د کورس محتوا په څوبر خو ویشي س موضوعي یا مفهمي موضوعات ته جوړ کړئ کوم چې د دې ډېرې تصویری او متفاوت نظریو ترمنځ اړیکه روخانه کوي آیا کولای شي له مختلف درسي مواد لکه کتاب او یا د لوست فالیتونو څخه کار واخلئ ترڅو در د درس محتوا زده کونکو د مديريت په هواوي ورشي دا د استاذ توپ لپاره مختلفه تګلارې دي او ممکنه ستاسو په ټولګي کې لږ دکونکو سره مرسته وکړي ځینې طریقې او لارې چارې کې د شی آشناوی زکه چې ډېره ډېره ساده تدریسی ستراتیژي او تګلارې دي کته چې په خپل رشتہ کې د موخه تر لاسه کولو لپاره د ځنګړو د تکونکو په لټه کې یاست نو لمړی باید پر دې پوه شي چې دوی څوک دي او د مشريا رهبری ځنګړنې لري او په دې برخه کې ستاسو اړتیا لري د بیلګې په توګه د بسری مواد لپاره متنيه وینایز معادل برابرول کولای شي چې د ضعیف لوستونکو نړېوالو زده کونکو او نور کم جرأت زده کونکو سره مرسته وکړي او یا هم د مفهوم او منسپنګورندې کولو لپاره له زیرنویس یا فوټنوتونو څخه راخستل کولای شي چې له هوغو زده کونکو چې زهنی اختلال لري د انګلیسي ژبې زده کونکو او ضعیف زده کونکو سره ملاتړ او په ښه زده کړې ورسره مرسته وکړي په ټوله کې د دې د تا خلې د مهم استراتیجی او معلومات لپاره کاول شي چې د اوکلند.edu/cetl د سرور خقاره کړي